سرجلا شهزاد لالا چې الله پاک د یو ډیر لوی اخلاقو د یو ډیر زبردست او یو ډیر عزتمن کاندیډیټ مونږه خدای پاک راکړی دی او د ټول لوی خوش قسمتی زه خاص کار د دولت پوری یونین کونسل او د دواوی چې زمونږ لیډر زمونږ مشر زمونږ ایمل خان دا دغه حل کدا او پدې باندې مونږه د الله شکر ادا کوو چې مونږ د خپل مشر د خپل لیډر او د خپل داس مشرانو لپاره مونږ لګیو منډې وو تړلې وو نو انشاءالله زما به دې ملګرو ته خاص وي چې انشاءالله ورځې لږې دي راپاسو به او چې کم محنت مونږه مخکې کړو نو الحمدلله سرجي زه تاسو ته دا وایم چې دې طرف ته ما ته مشرانو چې کله فولنګونه وو او د آخري د الیکشن ورځ وه نو ما ته یې ویلي وو چې یاره دلته کې به دا ټوله منډه تړله د ملګرو له به تاسو ورځئ نو الحمدلله زمونږ دولت پوره یونین کونسل دواوا دا مونږ الحمدلله مخکې مشر لګټلې وه او انشاءالله بیا به هم ګټي او بیا به هم ګټي د اوس نه زه تاسو ته د دې طرف نه مبارکباد درکوم چې انشاءالله زمونږ دا ملګري او مونږه ډېر په همت باندې ډېر په منډه په تړله باندې انشاءالله مونږ پوهېږو خو ملګرو یو خبره ته کوم چې مونږ د یو کلي د یو علاقې خلک یو چې څنګه په هر فولنګ دلته ښه د نر غونډه کې ولاړو دا مفتي صاحب شته چې پولیس اولیس او د چا پروا نه ده کړې نو د یو خبرې پروا به نه کوئ ستاسو به انشاءالله تاڼه تحصیل منډه تړله هر انکو پښتو دا به انشاءالله الله پاک کوي او مونږ ستاسو ذمېوار یو انشاءالله زمونږ دا مشران الله پاک کامیاب کړي چې کم دلته کې د ترکې یو جال خور شوی او زمونږ باچا صاحب منتخب هم نو خو د دې سرې جنډې او د دې لاټین په دغه باندې باچا صاحب دې په وجه باندې چې څونه محرومی وې هغه ختم شوی وي نو انشاءالله دې ځله زمونږ مشر ایمل ولی خان زمونږ شهزاد لالا او زمونږ چې څونه سرې جنډې او دې لاټین ته څونه مشران ولاړ دي الله دې ټول کامیاب کړي او انشاءالله ټول به راپاسو او زما خپله یو رایه دا ده صدر صاحب دلته کې شته چې تاسو خپل تنظیمي یو میټنګ وکړي او په هر کلي کې الیکشن کمیټې جوړ کړي چې هغه ډور ټو ډور کمپین هم کوي او کم مرګري چې هغه هم راپاسي او چې دا کمې ورځې پاتې دي لکه زمونږ د ماښام نه پس د شپې د 11 بجو پورې مونږ ګرځو ډور ټو ډور کمپین کوو د هغې نه مخکې مونږ لګیو او شمولیت کوو نو مهرباني دا کول پکار دي چې ورځې دي لګې دي چې کم زمونږ کارونه دي روزګارونه دي چې بس هغه مونږ پرېږدو او باقي پاتې د خپلې پاټۍ له او د خپل علاقې له د خپلو عوامو دپاره چې مونږ اوس محنت وکړو نو انشاءالله د دې سله به انشاءالله په اتم پرورۍ الله پاک زمونږ دا ټول مشران کامیاب کړي د اتمې پرورۍ نه پس به انشاءالله دلته د خوشحالۍ د ترقۍ یو لهر روانېږي او زمونږ چې کومې محرومۍ وي انشاءالله هغه به الله پاک پوره کوي زه د مفتي صاحب دي او د دې ټولو ملګرو د خلاصه شکریا ادا کوم چې دونه عزتمن مشران او ملګري یې واپس د خپل کور ته راوستل او انشاءالله دا کوشش به ټول جاری ساتي چې انشاءالله دې خوا مونږ څنګه سترګې مشرانو ته مخکې اوچتې وي چې د هغې نه زیاتې زمونږ سترګې اوچتې وي او بله ملګرو یو خبره ده کوم پی ټی آی نوم ختم شو دا کوم چې ولاړ دي آزاد امیدوار ولاړ دي څوک سیرنج دی او څوک تباخی دی او څوک سدي او څوک سدي مختلف نښې دي د خلکو که نه کولر دی او منګی دی نو پته نه لګي چې د کوم شي نه سړی ولاړ دی نو لکه د دغه شي پته نه لګي نو ټول آزاد ولاړ دي نو دا د ذهن نه وباسئ چې یاره دغه د پی ټی آی ملګرو ته هم زه د دې دغه نه وایم چې وروڼو پی ټی آی والا تاسو سره کم زیاتې ظلم کېږي په هغې باندې مونږ خپېو خو تاسو راځئ دې باچاخانې له د خپل کور ته د خپلو مشرانو د کور ته ټول زمونږ وروڼه دي راځی انشاءالله دلته به مستقبل وي د آزاد امیدوار څه پته لګي کوم به دې کامیاب شي چې په کوم طرف باندې به دې کوم ځای کې شاملېږي چې کوم ځای کې ښیي هلته کې به شپي نو لکه د هغې خو دې څوک سوچ هم نه کوي دا کمپین کوي دا خبرو ملګرو ته کوي ځکه چې د هغې د یو کور د یو کلي د یو سړي نوم نه وي لکه چې ستا نوم نه وي نو لکه ستا ته به څوک څه وایي نو د هغې خو هغه نوم نشان ختم شو د هغې چې کومه نښه وه کوم دغه هغه ختم شو نو مکه وروڼو ته وایي چې راځی سړی توبه وباسي او دغه شي الله پاکې ګناهونه معاف کوي راځی د خپل کور ته د خپل باچاخانې ته او زمونږ ملګري شي انشاءالله را روان وخت د ستاسو دی او ستاسو د مستقبل دی نو ملګرو په دې باندې خبره کوي ملګرو سره ستاسو د الله ډېر عزت کړو ډېره مهرباني وسلام.